سوالونه په دلو دی خو جواب چا سره نشتا، نغمه دی سندریزی خو رباب چا سره نشتا. راغلی ولاړیو د جنت په دروازه کې، بریالا جولای تشدا ثواب چا سره نشتا. ملګرو سلامونه، نیکی هلی او ډیر زیات احترامات ومنه. خبرونه د ستاسو خپله غزلزار او زیم غازی نادان. نن موږ سره د نوخار د سیمې یو داسې مستند لیکوال، یو داسې زلمی لیکوال ناست دی چې تاسو یې په غزلزار کې په دریم ځل وینئ. ښاغلی بریال وپا صاحب دی، نن د دین شعرونه اورو او ژوند دی پښتو. د ټول نه مخکې خو بریال وپا صاحب تاسو ته ډیر زیات هرکلی او یو ځل بیا مینه وي. مننه نادان صاحب، کور مودان، یو ځل بیا تاسو چې تاسو راغلی او موږ سره مرکه جوړه کور مودان. زه زړو مینهوال نه ډېر مننه کوم او نو مینهوال ته خپل تعارف چې بلل وفا مې نوم دی، وکړه خټک اوسېږم او شاعری سره مې ډېر مطلب دغه دی دلچسپي ده او شعرونه غزل لیکو مینهوال ته ډالۍ کوو. ډېره مننه کوم. بس دوه نوې غزل ډالۍ کوم که دې خوښي. کافر احساس ژوندی شو زندگی کوي لګیا دی. کافر احساس ژوندی شو زندگی کوي لګیا دی، سم دم مسلمان کړو بندگی کوي لګیا دی. د اوښکو پټولو سلار ګوري په ژړا دی، د اوښکو پټولو سلار ګوري په ژړا دی، یو کس دی د باران سره دوستی کوي لګیا دی. او فوټپاث د پاسه ناست دی، سو روپۍ ځان ته پیدا کړي. فوټپاث د پاسه ناست دی، سو روپۍ ځان ته پیدا کړي. بے لاسو یو سړی دی، مزدوری کوي لګیا دی. او ستا غم دی جوړولی په سلګو سلګو کې وایي، ستا غم دی جوړولی په سلګو سلګو کې وایي، ارمان مې په سینه کې اسویلی کوي لګیا دی. مننه مهرباني. او د پلار د جنازې کټ ته زره غوندې خیال نشته، د پلار د جنازې کټ ته زره غوندې خیال نشته، ماشوم په لوبو بوخت دی او مستی کوي لګیا دی. او وینا چې لکه بیخ د لرګي اوباسي ځوانۍ کې، وینا چې لکه بیخ د لرګي اوباسي ځوانۍ کې، غم داسې مې په زړه باندې خواري کوي لګیا دی. او جانان پسې روان دی، خدای ته هیر جومات ته هیر دی. جانان پسې روان دی، خدای ته هیر جومات ته هیر دی، کمکل دی د کاڼو بندگی کوي لګیا دی. او کتاب مې په ډالۍ کې ورته ورکړو چا ته وایي، کتاب مې په ډالۍ کې ورته ورکړو چا ته وایي، وفا لیونی شوی شاعری کوي لګیا دی. وفا لیونی شوی شاعری کوي لګیا دی. مننه. کلام بلم ورو ډیر مزه وکړه. یو بل کلام ډالۍ کې مینهوال ده، نو امید چې خوښ موشي. غزل مطلب چې زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي، زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي، اوبه اوبه دي بس اوبه دي او اوبه کاڼي دي. او زما سینه کې خو یو زړه دی الله زړه راکړی، زما سینه کې خو یو زړه دی الله زړه راکړی، ستا د سینې په زړه آشنا جوړي پراته کاڼي دي. او ته پرې شوې تیره کدې پیسکه د څادر پرې راخ کړه، ته پرې شوې تیره کدې پیسکه د څادر پرې راخ کړه، زما د کلي غر کې ټول اوبه اوبه کاڼي دي. او دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر یې مات دی، دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر یې مات دی، دارې پرتې دي د کعبې د دیوال سره کاڼي دي. مننه. او زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کیدی، زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کیدی، ستا په دنیا کې د انسان جامه کې شنه کاڼي دي. او دا چې لمن کې دا چې لمن کې د ټول کړي دي گزار به کوي، دا چې لمن کې د ټول کړي دي گزار به کوي، ما به پرې ولې ستا په لاس کې آشنا غله کاڼي دي. او دا یې ثبوت د وحدانیت دی، معجزه وګوره، دای ثبوت د وحدانیت دی، معجزه وګوره، غرونه سجدې کوي جګ شوي په لمانځه کاڼي دي. او دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوي ده، دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوي ده، د دې وطن د شاه زلمو په وینو سره کاڼي دي. او دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وینو، دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وینو، چې خوا او شا ترېنه پراته خواره واړه کاڼي دي. دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وینو، چې شاوخوا ترېنه پراته خواره واړه کاڼي دي. او ستا په منطق او فلسفه لالیه نه پوهېږم، ستا په منطق او فلسفه لالیه نه پوهېږم، درنې خبرې دي چې سم لکه د غره کاڼي دي. او د نورو خاورې ایرې زر شي څه قیمت خو وکړي، د نورو خاورې ایرې زر شي څه قیمت خو وکړي، زموږ په برخه یې لیکلې څه سپېره کاڼي دي. او شیطان چې ولې نو د کور او کلي شي خووله، شیطان چې ولې نو د کور او کلي شي خووله، خو دې ته غټ کاڼي په کار دي، دا واړه کاڼي دي. او
بریال سر ور باندې کېده خو بخپله درشي بریال سر ور باندې کېده خو بخپله درشي چې مجبور شې نو دا کاڼي هم پاسته کاڼي دي چې مجبور شې نو دا کاڼي هم پاسته کاڼي دي مننه ډېر زبردست بریال مو پاسې ډېر زات مننه کو کور مودان خوشاله چې دا کلام را پیرزو کو په یو څه شعرونو باندې خپل پیغام ورکړي ها مروان دا مې د باقر څخه پزما کلی کله او ځکه چې مینوال دې په دې خبرې شپه توره وه تیاره وه آوازونه راپسې وو ګمان راپسې شوی وو وهمونه راپسې وو او ماویستې وه توبه ما ویل خوا ته به یې نه ځم ماویستې وه توبه ما ویل خوا ته به یې نه ځم ساقي راپسې شوی وو جامونه راپسې وو او ما خوب کې هم د خوار اولس نه یره وه ملګرو ما خوب کې هم د خوار اولس نه یره وه ملګرو تڼۍ راپسې شوي ګریوانونه راپسې وو او دیوا زما په لاس کې وه روانو مسحرا ته ډیوا زما په لاس کې وه روانو مسحرا ته د یار د تورو سترګو ماښامونه راپسې وو او بېګایې د ارمان د ادرې نه را روان وم بېګایې د ارمان د ادرې نه را روان وم بریاله څه زاړه زاړه قبرونه راپسې وو بریاله څه زاړه زاړه قبرونه راپسې وو پیغام بس مینوال دغه ورکوم چې یو خو ته مننه کوم چې مونږ ته داد راکړې یو بل دغه ریکوست ته کوو چې په شعر دې ژور سوچ وکړي چې شعر کې څه مطلب شته او که نشته نو هسې شعر ته واوا کول نو زه مناسب نه ګڼم نو دغه یو ریکوست کوم چې په شعر ځان پوه کړي او واوا دې وکړي نو شاعر هغه سړی چې د خاورې مطلب رنگ او د خلکو د وینې رنگ او دغه سوز دغه ژړا پکې وستای نو زه د شاعر ویل شم او دغه یو پیغام دی مننه کوم دا ډیر زیاته مننه قدرمنو دا موږ سره د نو خار د سیمې خاغلی بریال وپاسې په دریم ځل موږ سره ناستې وو کوم مننه کو تاسو به د خوند غیستې ما هم ته واغیست ډیر زیاته مننه یو ځل بیا کو تر بلې مرکه مو په الله سپارم زما سره بریال وپا او الماس روغانی او غازی نادان په دواګانو کې یاد ساتي د خدای پامان بریالي اوسئ.